اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم د باجوړ ټی وی منوالو. دا ټیم مونږ په باجوړ پر سلپ کې ناستی. دلته زمونږ سی ورور دی عثمان سیدرو، یقینا د باندې مخکې مونږ پروګرامونه کړي دي، خو دوی چې کوم مقصد دی هغه دا دی چې په دې سخته کې، په دې تکلیف کې، او په دې د بیماری په حالت کې چې هر سړی د سختې ښکار دی، هر سړی د پریشانۍ سره مخ دی، نو دوی دا کوشش کړی دی چې یاره هغه خلک چې هغه بې وسه دي، بې دسه دي، څوک ټرالو والا دي، یتیمانان دي، کمې کونډې دي، هغوی ته دوی مدد ورکړي. په دې حواله باندې دوی فوري طور د حالاتو په مناسبت سره یو تنظیم جوړ کړو، خدمت خلق یوتا خار، دا یو تنظیم دوی جوړ کړو. د دې نه مخکې هم دوی تقریبا شپېته چې کوم پیکیجز وو هغه دوی په غریبانو باندې تقسیم کړي وو. دوی نن بیا تقریبا یو څلوېښت پیکیجز چې کوم دي هغه نور تقسیم کړل. ډېر زیات مشکل کار دی، خو د دوی کوشش دای چې یاره ټول خو موږ پخپله نه شو کولای، غریب علاقه ده، نو دوی ځي او چې کوم صاحب ثروت خلک دي، کوم چې زمونږ مشران دي د علاقې سپین روبي، د هغوی خواته ځي، هغوی ته وینا کوي، هغوی ګایډ کوي، او د هغوی نه هغه کوم مدد او تعاون چې هغه واخلي، بیا دوی په دې ښار کې، په یوسف آباد، په جا او په اټک، په دې مختلفو علاقو کې هغه پیکیجز چې کوم هغه تقسیموي. خو چونکې د ښار علاقه چې کوم ده هغه ډېره زیاته گنجان آباد ده، نو دوی په ښار کې بیا زیات پیکیجز وکوي. زموږ سره دلته د خدمت خلق یوت آف ښار جنرل سیکرټري عثمان سید زموږ سره موجود دی. دوی سره به خبرې کوو چې دوی دا تنظیم څنګه جوړ کړو، دې طرف ته سوچ دوی څنګه راغی، او د اوسه پورې دوی څومره کار وکړو، مزید څه کول غواړي. السلام علیکم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه خو مخکې زه د باجوړ ټی وی ډېره شکریا ادا کوم. د باجوړ ټی وی زه به دومره ووایم چې مونږ یو څو درې څلور پنځه ملګري راغونډ شو، او مونږ مشوره وکړه چې دا کم وبا په شکل کې دا کم عذاب راغلی دی، او دا کم خلک غریبانان متاثره شوي دي. غریبانان څه ټرالو والا، په دې کې رشخو والا هم ډېر وو، په دې کې ګاړو والا هم ډېر وو. د هغو خلکو دپاره مونږ د مرستې یو کوشش وکړو چې مونږ د دې مرسته په کم شکل کې وکړو. نو مونږ یو درې څلور پنځه ملګري راغونډ شو د خپل چمګاور نه، او مونږ دا کوشش شروع کو. منګه شکر دې دوم نه ورسېدو چې پہلا ظلم ساٹھ خاندانو ته به کچور کو، په هغه کې اوړو تروړه وا، غړی وو، چینی وا، څه کم دړې سبزی وا، وریجې وې. هغه نه پس به منګه بیا کوشش شروع کو چې لکه ډیر خلک نور هم پاتې دي، نو منګه بیا یو ځل نن 40 خاندانو ته بیا یو ځل پہ کچور کو. ان شاء الله تعالی دا سلسله به زمنګه د هغه پوری جاری چې څو پوری دا وبا چلیږي، ان شاء الله تعالی دا خبره او داز د دې خلکو مرسته به زمنګ سجاري ان شاء الله. او زمنګ سره په دې کې ډیر خلکو مرسته وکړه، انتظامیه والا په دې کې زمنګ سره ډیر مرسته وکړه. او د دې نه علاوه تاسو ایمان کوئ مونږ به خیر نمونه یاد کو. زمنګ سره د ناوګۍ مدیره جی زمنګ سره په دې کې ډیر تعاون وکړو، ډیر مرسته را سره وکړه. د سی حاجی راحتی صوب مرحوم پرزن اسرار صوب سے زمنګ سره ډیر تعاون وکړو. زمنګ سره کې سید الرحمن مانه جی صاحب ډیر تعاون وکړو. زمنګ سره خپل کلی مفتی صاحب انیپور رحمان صاحب ډیر تعاون وکړو. د دې نه علاوه ډیر شی دي چې زمنګ صاحب دې کې ډیر زیات تعاون وکړو. بیماری رااله، وبا رااله، یو سخت او تکلیف په دې قوم باندې راغې. تاسو ډیر ښه کار شروع کړی دی، خو د دې نه وروسته که تاسو خیال وکړئ بیا مغه غریبانان، هغه یتیمانان، هغه کونډې رنډې چې دا غوي وس داس بیخشته نه، لاغوی د ګټه وټه چوکشته نه، اغوی د پاره به دا پروګرام جاری ساتي کنه بس پدې ځبه ختم کړي. ان شاء الله زمنګ امیدم دارې زمنګ سلسله بړه ان شاء الله د غریبانو سره ډیر وخت پورې جاري، د هغه پورې چې د څو پورې شکر دې منګ جوان دی څو پورې هغه د دې بیماری نه علاوه بم ان شاء الله زمنګ د الله نه امید چې دا سلسله جاری د غریبانو د کونډو لپاره وساتو. ډیر دې غریبانان شته دا هو د رزق درک لګی، ساری اوخري غرمې نه، غرمې اوخري ماخامې نه، نو د هغه غریبانو لپاره به مونږ ان شاء الله دا مرسته جاری ساتو د خیره سره. ډېر مننه جی تاسو، ډېر مننه. که تاسو څه پیغام ورکوي کتونکو ته، هغه تاسو ګوري جی زمونږ پیغام هم ټول کتونکو ته دارې چې داسې زمونږ په شان هم جوړ ډېر شي خلک شته، سټوډنټان ډېر دي په دې کلی کې، ښه خلک ډېر شته. ټول خلکو ته زما دا درخواست دی، دا مې ورته اعلان دی چې هغه دې په خپل کلی کې، په خپل محله کې راپاتی دوه دوه درې درې کسان هغه تنظیم جوړ کړي، او د غریبانو د مرسته وکړي، د کونډو مرسته وکړي. ډیر خلک شته چې هغه ډیر بې وسه دي په دې وخت.
ډېر من تاسو تاسو دې سوچ ته سلام کوم. یقینا دا کوم وبا چې راغلی ده موږ څومره ګورو په مختلف علاقو کې په مختلفو سیمو کې چې کوم تنظیمونه دي هغوی هم ښه بڑ چڑ کر پاغې کې حصہ اخلي. دغه شانتې انفرادي طور هم خلک کوي، څوک پټ کوي څوک ښکاره کوي، دا یو بېل موضوع ده چې یاره پټ پکار دی ښه پکار دی. دغه دواړه سیډه ښه نتایج راوځي، خو خبره صرف په دې کوو چې یاره کوم ځای کې غریب خلک دي کوم ځای کې غریبانان دي، نو کوشش په لول دا وشي چې یاره پکار چې د هغوی سره پټ تعاون وشي. که پټ نه کېږي نو بیا ټول په کلی په مشترکه باندې هغوی راغونډ شي او دغه خلک چې کوم پریوتي خلک دي کوم بې وسه خلک دي د هغوی مدد او تعاون وکړي. انشاءالله ولعزیز الله تعالی به دوی له اجر په دنیا کې هم ورکړي او په آخرت به هم ورکړي، د دې بدلې به ورکړي. دا د ټول سیمو دپاره د ټول ملک دپاره یو پیغام دی چې چېرته هم زموږ داسې ځوانان دي ضرورت د دې خبرې چې دا خلک راپاڅېږي او دوی د دغه خلکو مدد وکړي کوم چې بې وسه او بې دسه خلک دي. بلکې دا صرف او صرف موږ د دې پورې نه چې دا وبا راغلې ده د وبا پورې موږ د خپل تنظیمونه جوړ کړو، بلکې وروسته چې کله خدا نه خواسته که دا وبا خو سیوا شو الله دې نه کړي، نو په کار چې مسلسل یې وساتو که وبا ختم شي انشاءالله ولعزیز د هغې نه پس هم په کار ده چې موږ دا سلسله جاري وساتو او دغه شانتې خلک موږ سپورټ کړو. مینهوال نوي پروګرامه پورې مایونس خان لرا کې اجازه. ستاسو ډېره مننه. د الله په امان.